مور غټه مدرسه ده، ځکه دا خبره یاد ساتي، وی چې څوک واده کوي نو ته خپلو بچو له مدرسه ګوري، جنۍ چې ګوري ډیر په سوچ سمجھ سره وګوره. دې ته مه ګوره لکه اکثر دا لکان څه وي چې سترګې شنې، چې د جنۍ سترګې سي شنې او دنګ ویښتې دی او رنګ دی، دا خبرې وروستنۍ دي. اول ته دا وګوره چې ته چې رکمه جنۍ کور ته راولي، دا به ستا د بچو څنګه تربیت کوي، ځکه چې ته خو به په کور کې به مخه نه یې. دا ښځه به زما بچو ته اوچت صفات ښیي که نه، اوچت اخلاق به ورته ښیي. اول سوچ دا په کار دی، له دې نه بعد بیا دې له راځي چې رنګ یې څنګه دی او سترګې څنګه دی او ویښتې څنګه دي. ویښتې مزدار دي او سترګې هم شنې دي او رنګ هم سپین دی، او سړیتوب پکې نه وي. او ستا بچو له تربیت نه شي ورکولی، ستا بچي تباه او برباد کړو، نو په دې چې ښځه باندې څه کوي؟ نو دا په تا ذمواري ده که چېرته خپل بچي له ښځه ګوري یا رور له یا ځان له، نو دا ستا د دې بچو په تا حق دی چې لا پیدا شوي نه دي، د هغوی په تا دا حق دی چې تا هغوی له دینداره مور راولي، او تا هغوی له داسې مور راولي چې د هغوی تربیتو کې په ښه طریقې سره. او په دې کې ماته ډېر واقعات الحمدلله یاد دي چې دا دین دا غټ غټ امامان چې کوم جوړ شوي دي، چې دوی میندو څنګه تربیت کړې ده. او سبحان الله عجیبه خبره دا ده، ما دا نوټ کړې ده چې څومره د دې دیندار کوم چې پوهاني تیر شوي دي تاریخ کې، د دوی د سیرت چې ګورو دا غټ خلک چې یې پلار پوړو کوري کې مړي یې مور مړی، او الله دې نه غټ سړی جوړ کړي. خو دې شپه کې ډېر دي چې پلار یې وړوکوالي کې مړلې، مور بیا لوی کړې ده او تربیت ور کړې. په کې یو د امام احمد ابن حنبل رحمه الله، څومره غټ امام دی امام احمد ابن حنبل، هغه دا وایي زه وړوکی وم نو زما مور به زه سحر منزل را پاسولم، نو چې زه به را پاسولم نو اوبه به ما له ګرمې کړې وي، کپړې به را د تیاری ښودې وي، چې کله به ما اودس وکړو او کپړې به ما واچولې نو جومات زموږ نه لرې و، نو بیا به زه د لاس نه ونیوم نو جومات ته به بوتلم، نو بیا به راته ولاړه و، ځکه چې واپس به تیاره کې نه شوم راتلی او جومات ته رالرې و زه وړوکی وم، نو بیا به راته ولاړه و چې کله ما مونځ ختم کړو نو زه به واپس کور ته راوستم. بیا به د هغې نه بعد چې لږ وخت تیر شو، بیا به د لاس نه ونیوم، او چې کوم دغه علاقه کې غټ غټ علما وو د هغوی هغه مجالسو ته به بوتلم، چې کله به فارغه کېدو وخو بیا به راپسې راغله، دغه ځینه یو بل ځای ته بوتلم. الله دې څومره غټ سړی جوړ کړو. مور خپل بچي له اوبه ګرمې ساتي سحر مانځه ته، او بیا د لاس نه نیسي جومات ته بوځي، څومره غټه مور ده، څومره اوچته مور ده. او نن سبا دغه دغې ته ګوري چې بس پیسې څوک ډېرې راوړي، او خیر دی بیمار دی، او خیر دی غریب دی، او خیر دی ستړی. نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي.